د لوی او مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت ته خیر اخلاص. نن پنجشنبه د 14 کال د تلې شلمه چې د 2023 زیږدیز کال د اکتوبر له 12 سره برابر ده. په فایل کې هم د مهمو خبرونو سرټی. د ریچارد بنیت د ماموریت غځېدو په اړه د اسلامي امارات غبرګون ذبیح الله مجاهد وایي د ریچارد بنیت رپورټونه د افغانستان واقعیتونه نه انعکاس کوي. او یک شخص موفق نبود در ماموریت بود. پس خانه همیشه زمانی که راپور می گرفت و بررسی می کرد و می آمد به افغانستان، پس می رفت موضوعات را متاسفانه و خودمندانه در سازمان ملل شدید ساخت. د هرات په زندهجان کې د ژغورنې عملیاتو پای ته رسېدل یو شمېر زیانمن شوي وایي سرپرست حکومت او نړیواله ټولنه دې سرپناه ورته جوړه کړي. هندو غوسه مور نه خوړې کې هفته ګرم خوبه دام کې یخ پرته وشه باید راشه ای دفعه چی شو نه میشه دیشب خوبتن نمیده شید کمی خیمه رو اونو چند خیمه رو بشکستم خوار مرفتای بچه کاکام بزن کاکام مرفتای بچه کاکا دگه مرفت زنبورار مرفت. د جبل سراج سمنټو پروژې لاسلیک کیدل مسؤلین وایي د 200 میلیونه ډالرو په ارزښت دغه تړون له یو قطري او دوو کورنیو شرکتونو سره لاسلیک شوی. اوردانې سمنټ په افغانستان خودکفا میشم، بلکې انشاءالله ما شاید صادرات هم بازداشته باشم. دغه تړون لاسلیک وروسته به ژر تر ژره کار پیل شي. د حماس او اسرائیلو ترمنځ د جګړې شپږم ورځ پر غزې څړانګه د اسرائیلو د بریدونو له امله د وژل شویو کسانو شمیر څه باندې 1200 تنو ته رسېدلی. او له اوکراین سره د امریکا 200 میلیونه ډالره نظامي مرسته په دغو مرستو کې د توغندیز دفاع ډالونه او نور تجهیزات شامل دي. خیر اخلاص، محمد نسیم ستانکزاییم. اسلامی امارت د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي راپور ورکوونکي د ماموریت غځېدل عقدمندانه ګڼي. د اسلامي امارت د ویاند په وینا د ریچارد بنیت رپورټونه د افغانستان واقعیتونه نه انعکاس کوي. تېره ورځ د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي راپور ورکوونکي ماموریت د یاد سازمان د بشري حقونو د شورا لخوا د یو بل کال لپاره وغځول شو. د چهارشنبه په ورځ د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارد بنیت د بشري حقونو شورا له لوري د خپل ماموریت له غځېدو خبر ورکړ او له دغې چارې مننه هم کړې ده. په جنیوا کې د افغانستان د استازولۍ سرپرست په خپل اکس پاڼې لیکلي چې د بشري حقونو د شورا په غونډه کې چین او پاکستان له جوړ شوي پریکړه لیک سره موافق نه وو. خو اسلامي امارت بیا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا د ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارد بنیت د ماموریت غځول یوه پر ځای پریکړه نه بولي. او یک شخص موفق نبود در ماموریت خود. متاسفانه همیشه زمانی که راپور می گرفت و بررسی می کرد و می آمد به افغانستان، پس می رفت موضوعات را متاسفانه و خودمندانه در سازمان ملل شریک می ساخت. چیزی را که اینجا می دید و می شنید واقعیت ها را او را در راپورهای خود مد نظر نمیگفت، شایعات و پروپاگاندا را زیاد ترجیح میداد که روش خوب نبود. نصیر احمد اندیشه زیاتوی په افغانستان کې د بشري حقونو له نقضېدو د مخنیوي لپاره باید اقدامات وشي. افغان لوستل ځواب ورکړي او تلپاتې سولې ته د رسېدو لپاره اړتیا ده چې په افغانستان کې په خپلواکه توګه څېړنیز میکانیزم هم په پام کې ونیول شي. د افغانستان زړور ولس، ښځې او مدني ټولنې د ملاتړ او خپلو لومړنیو حقونو ته د رسېدو وړ دي. سولې او ثبات ته د رسېدو لپاره باید ځنډ ونه شي او اوس د اقداماتو وخت دی. ښې زده کړې ټولو حق دی. ښځې او نارینه باید زده کړو ته په مساویانه توګه لاسرسی ولري. امریکا په افغانستان کې د بشري حقونو په برخه کې د ځواب ورکړې د دودېدو لپاره ژمنه ده. په دې غونډه کې د پاکستان استازولۍ په افغانستان کې اوږدمهاله بې ثباتي او جګړې په دغه هیواد کې د بشري حقونو د بد وضعیت لاملونه وبلل او همداراز یې له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې له افغان ولسه ملاتړ وکړي. په تاسف سره افغانستان کې اوږدمهاله بې ثباتي او جګړه د بشري حقونو د بد وضعیت اصلي لاملونه دي. پاکستان په دې نظر دی چې نړیواله ټولنه باید له افغانستان خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. ریچارد بنیت د 2022 کال په اپریل میاشت کې د ملګرو ملتونو له لوري د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا د ځانګړي راپور ورکوونکي په توګه وګمارل شو.
د هرات په زلزله ځپلو کلیو کې د ژغورنې عملیات پای ته رسیدلی دي. د عملیاتو له پای ته رسیدو سره په یادو کلیو کې د یو شمېر هیوادونو او نړیوالو مرستندویو بنسټونو لخوا د مرستې رسونې لړۍ دوام لري. یو شمېر زیانمن شوي چې کورونه یې په بشپړه توګه ویجاړ شوي، له سرپرست حکومت او نړیوالې ټولنې غواړي چې سرپناه ورته جوړه کړي. له دې خاورو لاندې د زلزلې د قربانیانو د ژغورنې او بهر راویستلو 15 ورځني عملیات پای ته رسیدلی دي. دغه قزاقستاني مرستندویه ډله د وروستي ځل لپاره په دې ویجاړیو کې پلټنه کوي سو د زلزلې هیڅ یو قرباني تر خاورو لاندې پاتې نه وي. دلته مو د ټپیانو درملنه وکړه او یو 15 کلن ماشوم ژوندی له خاورو لاندې راوژغوره. زموږ تخنیکي ډله چې 15 کسان پکې دي په سیمه کې حضور لري. د ژغورنې عملیاتو پای ته رسیدو سره د قزاقستان، ترکیه، ایران، چین په ګډون د ځینو هیوادونو او همداراز مرستندویو بنسټونو له لورې په ویجاړو شویو کلیو کې د مرستې رسونې بهیر دوام لري. 18 کلنه مریم چې په زلزله کې ټپي شوې ده، په دې طبیعي پیښه کې د خپلې کورنۍ اته غړي له لاسه ورکړي دي. دوته از ما خسر خوشم بره بکمه، خوار مرفتی، بچه کاکا مو زن کاکا مرفتی، بچه کاکا دیگه مرفت، زنبورار مرفت. په ټولو زیانمنو کلیو کې زلزله ځپلو ته خیمې، کمپلې او خوراکي توکي ویشل شوي دي. د سیمې اوسیدونکي د حکومت له لورې د دایمي سرپناه د جوړېدو غوښتنه کوي. خیمه خوبه، مردم سرتنه، وسایل برای شما آماده شده، همه چیز. فقط یک آرزو ما همی است که ما را از این جگا بکنیم به دیگه جا ببریم، با ما جای سرپناه مشخص کنیم. درد پیش مال قسم مال بخوریم، امرو قسم مال نخوریم که افتو گرم خوبه، دم که یخ پرته باشه باد راشه. په هرات کې د دوه ورځې مخکې زلزلې له امله د ویجاړه شویو کلیو اوسیدونکي د بیړنیو مرستو له نه رسیدو اندېښمن دي. دوی د ژوندانه له لومړنیو امکاناتو لرې او بې سرپناه پاتې شوي دي. سرد بود، ما برفتیم دو خونه، ما هفت فامیل بودیم، برفتیم چیسته فامیل بود، اون دگه چهار فامیل دگه ته خیمی پلاس بود، من برفتیم به اون رو دشت خوشت. خیمات دیر زورت دی او بیا ورست پوشاک تلک کمپلو دا چی یخم دی وست دیت زورت دی. د هرات د زندجان ولسوالی چې د تیرې زلزلې له امله ډېره ویجاړه شوې او زیات تلفات لري، له زلزلې ژوندي پاتې اوسیدونکي اوس مهال په خیمو کې ژوند کوي. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ویاند وایي چې په هرات کې د وروستۍ زلزلې له امله تر 18,000 زیات کسان اغېزمن شوي او تر 110 کلي زیانمن شوي دي. سټیفن دوجارک وایي چې له زلزله ځپلو د ملاتړ لپاره په سیمه کې د زیانمن شویو د اړتیاو او مرستې رسونې لپاره نړیوال کارکوونکي شته دي. په ورته مهال د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له کورنیو او بهرنیو بنسټونو غواړي چې له زلزله ځپلو سره لا زیاتې مرستې وکړي. په هرات کې د شوې زلزلې په تړاو د ملګرو ملتونو ویاند په یو خبري غونډه کې ویلي چې د هرات ولایت د چهارشنبې په زلزله کې 140 کسان ټپیان شوي او څه باندې 110 کلي زیانمن شوي دي. سټیفن دوجارک زیاته کړې چې د هرات په زلزلو کې 18,000 کسان زیانمن شوي دي. د نوموړي په وینا دمګړۍ د نړیوالو مرستندویانو کارکوونکي د پیښې په ځای کې له زلزله ځپلو سره د اړتیا وړ مرستې کوي. موږ په هغه ځای کې نړیوال کارکوونکي لرو څو ژر تر ژره د خلکو اړتیاوې په نښه کړي چې څه شیانو ته اړتیا ده او همداراز څه ته اړتیا ده چې له بهره راوړل شي. له افغانستان سره د بشري مرستو لپاره په کافي اندازه بودیجه نشته، خو بیا هم موږ هڅې کوو تر هغه ځایه چې کولی شو له زیاتو کسانو سره مرستې وکړو. په ورته وخت کې ترکیې ویلي چې په افغانستان کې د یاد هیواد میشتو مرستندویانو د هرات له زلزله ځپلو سره د روغتیا، خوړو او سرپناه برابرولو برخه کې مرسته کړې ده. له دې سره هم مهاله د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت سرپرست هم په کابل کې د هرات له زلزله ځپلو سره د مرستو د راټولولو په موخه په یو پروګرام کې له یادو زلزله ځپلو سره د بیړنیو مرستو د برابرېدو غوښتنه وکړه. باید موږ کوشش وکړو د کابل په څلورو دروازه کې، په هره دروازه کې یوه نمایندګي ولرو. همداسې په د کابل په عیدګاه کې مو مطالبه دا دوی سبا کابل په عیدګاه کې یو ښه کنفرانس او ډېر تاجران وروڼه او ډېر نور افغانان وروڼه کولی شي چې هلته عملي مرستې دی. د ویلو ده چې لا تر اوسه د امریکا، ایران، پاکستان، ناروې، سنګاپور، استرالیا، ترکیې، ازربایجان، ازبکستان او چین هیوادونو د هرات له زلزله ځپلو سره مرستې کړي دي. د کانونو او پټرولیم وزارت د څه باندې 200 میلیونه ډالرو په ارزښت د جبل السراج سیمنټو پروژې تړون له یو قطري او دو کورنیو شرکتونو سره لاسلیک کړ. د یاد وزارت سرپرست وایي چې یاد تړون باید د 1.5 کلونو لپاره وي او په کال کې د 1,050,000 ټنه سیمنټو
د تولید وړتیا لري. پورته مهال د قطري شرکت مسول وایي چې د دغه پروژې له عملي کېدو سره به 15,000 کسانو ته د کار زمینه برابر شي. د قانون او پټرولیم وزارت وایي د جبل سراج د سمنټو پروژې تړون یې له کورنیو او بهرنیو شرکتونو سره د 200 میلیونه ډالرو په پانګونې سره لاسلیک کړ. د دغه وزارت سرپرست ټینګار کوي چې د جبل سراج د سمنټو کارخونه د دې ظرفیت لري چې د کال 1.5 میلیون ټنه سمنټ تولید کړي او افغانستان د سمنټو د تولید په برخه کې پر ځان بسیا شي. ما خود کې پام شم انشاءالله د 1-2 سال از آوردن سمنټ به افغانستان خود کې پام شم، بلکې انشاءالله ما شاید صادراتم بازداشته باشم. د جبل سراج د سیمنټو تړون د دې سکرونو لپاره یو قطري او دو کورنیو شرکتونو سره لاسلیک شو چې د مسؤلینو په وینا 15,000 کسان ته به پکې په مستقیمه توګه د کار زمینه هم برابره شي. زموږ شرکت له قانون او پټرولیم وزارت سره پرله پسې 10 میاشتې مذاکرات وکړل چې دغې پایل ته ورسېدو او دغه تړون لاسلیک وروسته به ژر تر ژره کار پیل شي. شهاب الدین دلاور بیا په افغانستان کې د اقتصادي ودې او پرمختګ لپاره پانګونه ډیره مهمه بولي. هغه زیاتوي چې د 2023 کال په جنوري کې باید قشقري له کانه د ورځې 1000 ټنه تیل راوویستل شي. 1000 ټن تیل انشاءالله د جنوري انشاءالله استخراج تیل ماشوما باره میشوه. 1 ټن شیالې در نرخ جهانی دی روز ما سعی کردیم 709 ډالر است 1 ټن. د دې غونډې په یو برخه کې د MCC شرکت مسؤول په عملي بڼه د مس عینک کان د کیندنې د چارو له پیله خبر ورکړ. موږ اوس هم هیله مند یو چې د مس عینک پروژه د وزیر صاحب تر مشرۍ لاندې مخته ولاړه شي او موږ د هغې ورځې چې د مس عینک کان کارونه هم پیل شي او د دغه پړاو او دغې پراختیا شاهدان اوسو. تر دې مخکې هم د کانونو او پټرولیم وزارت د کندهار د سمنټو تړون یوه کورني شرکت ته ورکړی او دغه شرکت په یاده پروژه کې 100 میلیونه ډالره پانګونه کړې چې د تولید ظرفیت به په کال کې 1 میلیون ټنه سمنټ وي. پر غزې تړانګه د اسرائیلو د بریدونو له امله د وژل شویو کسانو شمیر څه باندې 1,200 تنو ته رسېدلی دی. د فلسطین روغتیایي ادارو راپورټ ورکړی چې په دغو بریدونو کې تر 15,000 زیات کسان ټپیان شوي هم دي. بل لور ته اسرائیلي چارواکو ویلي چې پر اسرائیلو د حماس په بریدونو کې لږ تر لږه 1,300 تنه وژل شوي او تر 3,000 زیات نور ټپیان دي. د فلسطین د حماس او اسرائیل ترمنځ جګړه په شپږم ورځ هم دوام لري. په دغه جګړه کې تر دې دمه دواړو لورو ته درانه تلفات اوښتي دي. د اسرائیلو په بریدونو کې چې پر غزې تړانګه یې کړي 1,200 کسان وژل شوي او 3,000 نور ټپیان دي. اسرائیلو د غزې تړانګې پر ډېرې برخو اوبه، روغتیایي خدمتونه او برېښنا پرې کړې ده. د تېرې شپې له 10 بجو راهیسې تر نن سهاره پورې د اسرائیلي ځواکونو په بریدونو کې څه باندې 50 تنه وژل شوي او دغه تلفات هره شیبه د زیاتېدو په حال کې دي. هیڅوک زموږ پروا نه کوي. زموږ لپاره چا سره هیڅ احساس نشته. د ټولو زړونه مړه دي. زموږ خلک خوړو ته لاسرسی نه لري او په غزې تړانګه کې د ژوند شرایط ډیر سخت شوي دي. موږ کلابند یو. زموږ خلک چیرته ولاړ شي؟ له 13 کلونو راهیسې کلابند یو. چیرته ولاړ شو؟ اخوا پر اسرائیلو د حماس غورځنګ بریدونو هم شاوخوا 1,500 کسان وژلي دي. د اسرائیلو لومړي او دفاع وزیرانو ویلي له حماس سره مبارزې ته به تر بشپړ لمنځه تګه دوام ورکړي. زه دلته ټولو ته وایم دا چې حماس نومیږي دا به د ځمکې له مخې ورک کړو. د دواړو لورو ترمنځ جګړې بیا ګڼ غبرګونونه هم راپارولي دي. موږ په بیړنۍ توګه په غزې تړانګه کې د اسرائیلو د جګړې د درېدو غوښتونکي یو. موږ د دغې تاوتریخوالي او ترینګلتیاو د دوام د بدو بشري او امنیتي پایلو خبرداری ورکوو. له دې سره سم په امریکا، پاکستان، اردن، فرانسې، استرالیا، کاناډا، اندونیزیا او د نړۍ په یو شمېر نورو هیوادونو کې ګڼ شمېر مسلمانان لاریونونه کړي او د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان او له نورو اسلامي هیوادونو یې غوښتي چې د اسرائیلو پر وړاندې له فلسطینه ملاتړ وکړي. داسې سازمانونه شته چې آن د سپیو د حقونو لپاره کار کوي. داسې کسان شته چې د ټولو له حقونو دفاع کوي. هغوی دا نه ویني چې د مسلمانانو وینې تویږي. نن د غزې اوسیدونکو د خپلې ازادۍ لپاره پاڅون کړی دی.
د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت بیا د یوې اعلامیې په خپرولو سره له فلسطین خپل ملاتړ اعلان کړی او په بیړنۍ توګه یې پر غزې تړانګه د اسرایلو د بریدونو د درېدو غوښتنه کړې ده. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په شورا کې د پاکستان د استازي مرستیال ادعا کوي چې په پاکستان کې امنیتي ګواښونه د افغانستان په خاوره کې ریښه لري. د پاکستان د استازي په وینا هیواد دی د امنیتي ګواښونو له امله له نړیوالو بنسټونو غواړي چې له دغه هیواده د افغان کډوالو د ایستلو زمینه برابره کړي، خو اسلامي امارت د دغو ادعاو په ردولو سره وایي چې د افغانستان خاوره د هیچ چا پر وړاندې ګواښ نه ده او له افغان کډوالو سره بد چلند به د دواړو هیوادونو پر اړیکو منفي اغیز وکړي. دلته په جنیوا کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا په غونډه کې د پاکستان د استازي مرستیال له افغانستانه د ورپېښېدونکو ګواښونو په اړه اندېښنه څرګندوي. زمان مهدي ادعا کوي چې په پاکستان کې د امنیتي ګواښونو ریښې په افغانستان کې دي. هغه همداراز خپلو خبرو په یوه برخه کې له نړیوالو بنسټونو وغوښتل چې افغان کډوالو ته له پاکستانه د بیرته ستنېدو شرایط برابر کړي. موږ خپلو ورونو او خویندو ته څو لسیزې په خپله پرانیسته غېږ کې ځای ورکړی، خو اوس هغو امنیتي ګواښونو ته اندېښمن یو چې ریښې یې په افغانستان کې دي. زموږ په اند نړیوال بنسټونه باید ډېر هڅه وکړي چې په عزت سره خپل هیواد ته د افغان پناه غوښتونکو د بیرته ستنېدو شرایط برابر کړي. اسلامي امارت بیا دغو څرګندونو ته په غبرګون کې وایي افغان خاوره د ټولو هیوادونو پر وړاندې خوندي ده او له افغان کډوالو سره بد چلند به د کابل او اسلام آباد اړیکې ترینګلې کړي. باید آنها با مهاجرین تحمل داشته باشند. ما مشکلات های کشورها را درک میکنیم، ولی با وجود این مشکلات ها باید مهاجرین را با خود تحمل کنند برای روش غیر انسانی و غیر اسلامی صورت نگیرد. په ایران او پاکستان کې د افغان کډوالو شورا بیا د کډوالو د ځورونې نیولو او بندیانولو له زیاتوالي خبر ورکوي. آزار اذیت میشن، شکنجه میشن، به خصوص در یو آخره که صدر اعظم پاکستان و وزیر داخلی پاکستان به اخراج 1,700,000 پناهنده به تمام ادارات دولتی خود وظیفه سپرده که پناهنده باید به هر شکلی که میشن از کشور پاکستان اخراج شوند. افغانستانی ها در این روزها در ایران روزهای سخت و دشوار رو میگذرانند. پلیس ایران بیش از 3,000 اتباع افغانستانی با مدرک و بدون مدرک را در آستان اصفهان در اردوگاه جمع کردند و بدون هیچ نوع امکانات رفاهی در اونجا تا هنوز نگه داشته است. د کډوالو او بیرته رسیدونکو چارو وزارت بیا وایي د تیرې یوې میاشتې په ترڅ کې د تورخم او سپین بولدک له لارو 2,000 کورنۍ او د نیمروز د ملک او اسلام کلا بندرونو له لارو 9,000 کورنۍ په جبري توګه هیواد ته رسول شوي دي. تقریبا 12,000 و 13,000 فامیل از مرزهای میلک، نمرود و اسلام قلعه به تعداد 89,000 خانواده و فامیل به گونه اجباری از طرف کشورهای نام برده به کشور بازگشت نمودند. تر دې مخکې د ملي دفاع وزارت سرپرست د پولیس اکاډمۍ د افسرانو په فراغت غونډه کې له پاکستانه د افغان کډوالو د ایستلو پر پریکړې نیوکه کړې وه او دا پریکړه یې ناعادلانه بللې وه. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. په روان هجری لمریز کال کې د 1,000,000,000 ډالرو په ارزښت له کورنیو او بهرنیو شرکتونو سره د څه باندې 500 کانونو د رایستلو هوکړه لیکونه لاسلیک شوي دي. د کانونو او پټرولیم وزارت په وینا دغه هوکړه لیکونه د منرالونو، اوسپنې، سرب، جست او ګرانبیه ډبرو د رایستلو په برخو کې لاسلیک شوي دي. د یاد وزارت ویاند وایي چې ټولو شرکتونو ته د یاد وزارت لخوا په کور دننه د اومه توکو د پروسس شرطونه مشخص شوي دي. د کانونو او پټرولیم وزارت د ورکړ شویو معلوماتو له مخې د روان لمریز کال له پیله تر دې دمه د اوسپنې، جست او سربو، سرو زرو، قیمتي ډبرو او بیلابیلو منرالونو 350 کانونه د ایرانی، ترکی، چینایي او برټانوي شرکتونو په ګډون کورنیو او بهرنیو شرکتونو ته د کیندنې په موخه په قرارداد ورکړ شوي چې نه لوی کانونه دي. د کانونو او پټرولیم وزارت وین زیاتوي د دغو قراردادونو ارزښت 1,000,000,000 ډالرو ته رسیږي. در مجموع 9 معادن از مقیاس بزرگ به قرارداد داده شده است و 44 معادن از مقیاس کوچک. معادن بزرگ به شرکت های داخلی و خارجی و معادن کوچک تنها و تنها فقط و فقط به شرکت های داخلی واگذار شده است.
نموره همدار زیاتی وی چې شرکتونو ته په دې شرط دا قراردادونه ورکړی شوی چې د پروسس ټول پړاوونه به په کور دننه ترسره کوي. به همه این قراردادها و معادن شرط گذاشته شده است که پروسس 100% باید داخل کشور صورت بگیرد. به هیچ صورت اجازه داده نمی شود که مواد خام برای پروسس از کشور خارج صادر گردد. د سوداګری او پانګونې خونه بیا پر دې باور ده تر هغې چې افغانستان پر ځان بسیا نشي په کور دننه سل سلنه پروسس ناشونی دی. ما کوشش میکنیم که معادن خود طور استخراج بکنیم که پروسسش در افغانستان صورت بگیره، ولی خواهی نخواهی تا وقتی که ما تا پروسس میرسیم مجبور هستیم که 50% پروسس در اینجا شود و بعد از به خارج انتقال شود. د چارو شنون که بیا پر ټینګار سره وایي چې د کانونو کیندنه باید په معیاري بڼه ترسره شي. بهتر این میسته که کمیسیون در این بخش ساخته شود. در این کمیسیون در اصلش باید کسای مسلکی وجود داشته باشند که کسایی که استخدام میشه باید آدمای مسلکی باشه و تحت کنترل خود امارات اسلامی باشه. کنم دو گپ بسیار مهم است. بس اولی است که معدن افغانستان به چه شکل داره استخراج بشه، آیا به شکل فنی و حرفه‌ای داره استخراج میشه و یا قسم سابق که داشتن غیر فنی و مسلکی معدن استخراج میکرد ضررش بیشتر از مفادش بود. د قانونو او پټرولیم وزارت همدارز ټینګار کوي چې دغه کان کیندنې به په کندهار، هرات، غور او لوګر ولایتونو کې عملی شي. درنو لیدونکو همدې سره مو په لمر کې خبري ساعت پای ته ورسید، خو په طلوع نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري. ملتیا مو وکړئ.